افغان حکومت لخوا له پاکستان سره د ترهګرو او ترهګریزو مرکزونو پر لیستونو ګډ کار ته تیاری. د افغان ځواکونو د تجهیز او پیاوړتیا لپاره د څلور کلن انکشافي پلان جوړېدل. او د پاکستان د پنجاب ایالت حکومت پولیسو ته په دغه ایالت کې د میشتو کاریباري پښتنو افغانانو د نیولو امر کړی. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن پنجشنبه د 1395 کال د کب میاشتې 15مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د فبروري میاشتې له 23مې نېټې سره سمون لري. اوس هم بشپړ خبرونه. افغان حکومت له پاکستان سره د ترهګرو او ترهګریزو مرکزونو پر لیستونو ګډ کار ته تیاری وښود. د بهرنیو چارو وزارت وایي د افغانستان او پاکستان په لیستونو کې له پاکستان سره ګډ کار کوي، خو په دې برخه کې باید دریم هیواد د دواړو خواوو له کړنو نظارت وکړي. بلخوا افغان حکومت خبرداری ورکوي چې که پاکستان د افغانستان په خاوره راکټي بریدونه جاري وساتي، د افغانستان لخوا به هم له جدي غبرګون سره مخ شي. په داسې حال کې چې افغان حکومت په دې وروستیو کې د ترهګرو د مشرانو او مرکزونو په تړاو یو شمېر لیستونه پاکستان ته سپارلي او پاکستان هم ورته یو اقدام کړی، افغان لوری په دې برخه کې له پاکستان سره د ګډ کار لپاره مشروط چمتووالی وښود. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې افغانستان هغه مهال په دې برخه کې له پاکستان سره ګډ کار ته چمتو دی چې درېیم هیواد د دواړو هیوادونو له کړنو نظارت ولري او پاکستان هم په دې برخه کې عملي اقدامات وکړي. افغانستان آماده است با جانب پاکستان مشترکاً روی لست ها و نگرانی های هر دو طرف مسئولانه بحث و اقدام نماید و یک کشور ثالث از اجراءات و اقدامات انجام شده توسط هر دو کشور نظارت نماید. اما ما منتظر اقدامات عملی در این زمینه هستیم. افغان حکومت یو ځل بیا د پاکستان هغه ادعا رد کړې چې د پاکستان ضد جنګیالۍ ډلې په افغانستان کې روزنځایي نه لري او هلته بریدونه کوي. د بهرنیو چارو وزارت وایي له نورو هیوادونو ترهګر افغانستان ته راځي او افغان ځواکونه د هغوی په نیابت له یادو ډلو سره په جګړه بوخت دي. افغانستان در مبارزه با گروه های مختلف تروریستی، یعنی همه گروه های تروریستی، هیچگاه تفکیک قائل نشده. با همه گروه های تروریستی به عنوان دشمن مردم افغانستان و جهانیان با مبارزه یکسان پرداخته و هیچگاه اجازه نداده که تروریستا در قلمرو افغانستان پناهگاه های امن و مراکز امن آموزش، تجهیز و تمویل داشته باشند. د بهرنیو چارو وزارت پاکستان لخوا د افغانستان په خاوره د راکټي بریدونو دوام د ټولو نړیوالو اصولو خلاف وباله او ژر تر ژره یې د هغو د بندېدو غوښتنه وکړه. افغان لوری خبرداری ورکوي که پاکستان دغسې سرغړونو ته دوام ورکړي، د افغانستان له ورته غبرګون سره به مخ شي او دارنګه به په نړیوالو سازمانونو کې له ترهګرو د ملاتړي هیواد په توګه په تور لیست کې د پاکستان د شاملولو غوښتنه وکړي. جانب پاکستان به این گونه اقدامات تخریش کننده ای که روابط میان دو کشور را خدشه‌دارتر می سازد پایان دهد. در صورتی که پاکستان دست به اقداماتی بزند که اصول حقوق بین الملل را نقض کند، دولت افغانستان و نیروهای ملی امنیتی و دفاعی ما آماده دفاع از حاکمیت ملی کشور بوده و به آن قوی اند. د بهرنیو چارو وزارت له پاکستان څخه غوښتنه وکړه چې د افغان کډوالو له ځورولو لاس واخلي او دارنګه د تورخم او سپین بولدک لارې د افغانانو پر مخ پرانیزي. افغان حکومت د امنیتي او دفاعي ځواکونو د تجهیز او پیاوړتیا لپاره څلور کلن انکشافي پلان جوړ کړی. ولسمشر اشرف غنی له ملي نظامی اکاډمۍ د افسرانو د فراغت په مناسبت په جوړه شوې غونډه کې وویل چې لیاد انکشافي پلان هدف د امنیتي او دفاعي ځواکونو له تلفاتو مخنیوی او په مسلکي توګه د دوی روزنه او تجهیزه ول دي. ولسمشر غنی په امنیتي او دفاعي لیکو کې د فساد پر منځوړو ټینګار کوي او وایي هیڅ چاته په امنیتي او دفاعي لیکو کې د مالی فساد اجازه نه ورکوي. تر څلور کلنو نظامی زده کړو او روزنې وروسته نظامی ملي اکاډمۍ دا ځل په خپله نهمه دوره کې کابو 343 تنه نوي افسران وروزل چې په ډله کې یې لسګونه تنه نجونې هم شامل دي. دلته یې د فراغت په مراسمو کې د دفاع وزارت پر مسؤولانو سربیره ولسمشر هم ګډون کړی.
د سګنۍ جګړې پر مهال وسلوال مخالفانو ته د درنې مرګ ژوبلې وختو ترڅنګ د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو سګنۍ تلفات هم د تیرو څو کلونو په پرتله بیساري ول، او له همدې کبله د امنیتي ځواکونو پر ناسمه رهبرۍ او تجهیز د عامو ولسي خلکو نیوکې ډېرې شوې. خو دلته ولسمشر اشرف غني د امنیتي او دفاعي ځواکونو د انکشافي پلان له جوړېدو خبر ورکوي. د نوموړي په وینا په یاد څلور کلن پلان کې د افغان ځواکونو په مسلکي توګه روزنه او تجهیز شامل دي، څو وکولی شي چې د امنیتي ځواکونو د تلفاتو پورته شوې کچه راټیټه کړي. آنچه برای ما اهمیت خاص دارد تقویت نیروهای دفاعی و امنیتی ماست که می خواهیم در روشنایی تجارب به دست آمده و با دیدگاه دراز مدت به اصلاحات ساختاری در آنها اقدام کنیم. ما برای این کار پلان 4 ساله را آماده کرده ایم که در حال نهایی شدن است. در پلان انکشافی 4 سالی آیندی اردو که تحت کار می باشد با ارتقای ظرفیت های مؤسسات تحصیلی و تعلیمی بخصوص مکاتب کماندو و قطعات خاص اولویت داده شده. بل پلو ولسمشر غنی ده هم وی چی ده فساد پر وړاندې ده حکومت اراده جدیده، او په وینا یې هیچ چاته به په امنیتی او دفاعی دارو کې ده مالی فساد اجازه ور نکړي. ما اجازه نمیدیم که از لباس و غذایتان دزدی شود و علاقات فاسد مافیایی حقوق شما را پایمال سازد. مبارزه با اختلاس و سوء استفاده از امکانات قوای دفاعی و امنیتی ما فعلا در صدر اولویت های ما قرار دارد و کسانی که مرتکب فساد شدند مورد پیگیری شدید قانونی قرار خواهند گرفت. په ورته مهال د ملي دفاع وزارت مسؤلان د پاکستان له لوري پر افغان خاوره توغندیز او بریدونو ته اشاره یاد هیواد د ورته تحرکاتو د ترسره کولو له امله له وسلوالو ډلو سره په مرسته کولو ترنوي، خو په وینا یې خپل چمتووالي ته په کتو د یادو تحرکاتو په تړاو ویر نه لري. از این گونه هیاهویها و تحرکات خصمانه بعضی از همسایه ها خیش در این اواخر شکل یا آشکار را جریان داشته، در واقع کمک بزرگی برای توریستان است، هراس نداریم. نیروهای شیرای شما هر آن آماده پاسخ دادن به هر نوع تهدیدات داخلی و خارجی و حفاظت از قانون اساسی و حاکمیت دولتی و مردم افغانستان نباشد. بل پلو نوی فارغ شوی افسران وایی چی په پوځي قطعاتو کې د دوی له جست سره سم به هغه تشه ډکه شي چې د نامسلکي توپ اساس رامنځته شوي او د امنیتي ځواکونو د رهبرۍ اضاف لامل شوي ده. وقتی که ما از اینجا بریم د قطعات، وقتی که اونجا رفتیم، ما توانایی ای را داریم چون ما مسلکی آموختیم، تمام از نگاه تکتیکی از هر نگاهی که باشه اصلاح ها با تمام چیزاش ما بلدیت کامل داریم. برای مردم افغانستان ما ای را اطمینان میتیم که ما از این استعداد خود استفاده میکنیم. این چیزی که ما 4 سال در اینجا آموختیم و میدانهای نبرد انشاءالله ما ای را پیاده خواهد کردیم. زدیر خوشحالم چه دیگو اردولی که سر یوزه افغانم دی بیواز دخل کنه پر از زلون تل خدمت بکنم. حس که امروز برای ما رویداد کرده است احساس خوشحالی دارم. احساس دارم که به مردم افغانستان میتونم با داشته و آموخته‌ای که از مرکز علمی نمودم خدمت صادقانه و حراست کنم از کشور حفاظت. ولسمشر او دفاع وزارت داسې مهال د امنیتي او دفاعي ځواکونو د تجهیز او روزنې د انکشافي پلان له جوړېدو خبر ورکوي چې دا مهال افغان ځواکونه د تجهیزاتو د کموالي او د رهبرۍ ضعف له امله له جدي ستونزو سره مخ دي. د پاکستان د پنجاب ایالت حکومت پولیسو ته په دغه ایالت کې د میشتو کاروباري پښتنو افغانانو د نیولو امر کړی. دا پنجاب حکومت ټولو امنیتي حوزو ته دغه پښتنو او افغانانو د نیولو امر کړی چې د پیښورۍ قهوې دوکانونه لري یا د لوبو او کور سامان او وچې میوې خرڅوي. له دې امر وروسته پولیسو ګڼ پښتانه افغانان زندانونو ته اچولي او ډېرو نورو ته یې مالي زیان اړولی. د پنجاب حکومت دغه تعویزي چلند د پښتنو ملتپالو او عامو خلکو سخت غبرګونونه راپارولي. د پاکستان په پنجاب او سند ایالتونو کې له خونړیو ځانمرګو بریدونو وروسته پولیسو ته د هغو پښتنو او افغانانو د نیولو امر شوی چې د پنجاب په مختلفو سیمو کې کاروبار لري. د پنجاب حکومت له دغه اعلان وروسته پولیسو په مختلفو سیمو کې ګڼ پښتانه نیولي او زندانونو ته یې اچولي. اوسنیو ترهګریزو پیښو ته په پام له ټولو خلکو هیله کوو د هغو کسانو په نیولو کې له پولیسو سره مرسته وکړي چې له شکل نه پښتانه افغانان ښکاري او پیښوری قهوه، کورني وسایل او د لوبو توکي او یا هم وچې میوې خرڅوي.
په دې ویډیو کې ښکاري چې پولیس د ټوپکونو په کنداغونو د یو پښتون د موټر کیښې ماتوي، او په بله ویډیو کې څو تنه پښتانه افغانان په سپکاوي او وهلو ډبولو موټر ته پورته کوي. پښتنو ملتپاله ګوندونو د پنجاب ایالت پر دغه اقدام سخت غبرګون ښودلی او دا یې له پښتنو سره تبعیضي او توکمیز چلند ګڼلی. د پښتونخوا ملتپالو مشرانو او د ډیورنډ کرښې د دواړو خواوو پښتنو مدني فعالانو او افغانانو په ټولنیزو شبکو او ټویټر هم د دغه اقدام پر ضد پراخ کمپاین پیل کړی. د پښتونخوا عوامي ګوند مشر افراسیاب خټک وایي هغه کسان چې په امریکا کې له مسلمانانو سره پر تبعیض نیوکې کوي په پاکستان کې له پښتنو سره پر تبعیضي چلند چپه خوله دي. بشرا گوهر د دغه ګوند یوه بله غړې د دوو قومونو تیوری د بیا راڅرګندېدو یادونه کوي او وایي د ترهګرو پر قربانیانو د ترهګرو ټاپه وهل کیږي. د تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان پخوانی میرمن رحم خان وایي فابریکې او د اقتصاد سرچینې ټولې په پنجاب پورې منحصرې دي او پښتانه له چای خرڅولو پرته بله لار نه لري. ډیره بده او د نه منلو وړ خبره ده چې یو پښتون هلته قهوه، چای او میوه خرڅوي. تاسې مشکوک وګڼئ، ټوله پښتونخوا، قبایل او موږ ټول مشکوک اعلان کړئ. موږ ټولې قهوې او میوې خرڅوو، موږ ته کار نشئ راکولی. خو چې د لوبو سامان او میوې خرڅوو، ترهګر درته ښکاري. په پاکستان کې له پښتنو سره دغه تبعیضي چلند داسې مهال دی چې دغلته میشت پښتانه د اقتصاد ډېرې کمې سرچینې او مارکیټ لري، او وخت ناوخت د تورخم او چمن دروازې له بندېدو سره د افغانستان مارکیټ هم پر دوی تړل کیږي. د سولې عالي شورا لومړی مرستیال وایي د افغانستان د ژغورنې یوازینۍ لار بین الافغاني مذاکرات دي. محمد کریم خلیلی وایي چې د سولې ټینګښت لپاره باید ټول افغانان سره یو موټی شي او د سولې لپاره بین الافغاني هلې ځلې پیل کړي، ځکه د ده په باور بهرنیان سوله نه راولي. خلیلی د افغانستان اوسنی وضعیت ناسم وباله، خو خبرداری یې ورکړ چې هیڅوک افغانستان ته د حقارت په سترګه نشي کتلی. دا غونډه د نبوي سیرت سیالۍ کې د ممتازو ګډونوالو لپاره د ډالۍ ورکولو په هدف جوړه شوې. په دې غونډه کې له حکومتي چارواکو سربیره پخوانیو جهادي مشرانو او د ملي شورا استازو هم ګډون کړی دی. د غونډې یو شمېر ګډونوال له ټولو افغانانو غواړي څو د نبوي سیرت په ارشاداتو ځانونه برابر کړي او د ملي یووالي لپاره کار وکړي. در جوانی صلاح او تقوا او توبه کردن خصلت پیغمبر است. شما را تبریک میگویم که الحمدلله برای نیک روان هستین و خداوند شما را توفیق مزید عنایت فرمایه. من کوشش وکاو زوانان و توایم چه په تمام معنا باندې د سیرت مسابقه په شفاف ډول باندې سرته ورسو. شپږ ارګانونو په دې کې برخه درلودله، د ارزیابي کمیټه وه. افغانستان فخر مو شماست، نگذاریم که دشمنان اسلام به نام قوم، به نام زبان، به نام سمت، به نام مذهب ما را از هم بپاشد. په دې غونډه کې د پخواني ولسمشر دویم مرستیال چې د سولې عالي شورا غړیتوب هم لري په خپلو خبرو کې د هیواد روان امنیتي وضعیت د اندېښنې وړ وباله او له دې وضعیت څخه د خلاصون پر لارو یې ټینګار وکړ. محمد کریم خلیلی پر بین الافغاني مذاکراتو ټینګار کوي او وایي چې د افغانستان اوسنی وضعیت په بهبود کې باید ټول افغانان په ځانګړې توګه دینی عالمان د بین الافغاني سولې لپاره کار وکړي. برای جلوگیری از جنگ و خونریزی اقدام نماییم و صلح را در سراسر کشور پیاده کنیم. منتظر از این نمانیم که کشورهای بیرونی باید به ما صلح را بیاورند. بیاییم با مکانیزم افغانی در رابطه با ختم جنگ، خونریزی، کشتار و بدبختی هایی که امروز دامن گیر ملت افغانستان است اقدام نماییم. حرکت انقلاب اسلامی په دې ملک بین الافغانی تفاهم حمایه کوي او له همدې لارې دایمي سولې ته د رسیدو لپاره مبارزه کوي. کریم خلیلی که څه هم د کوم هیواد نوم نه یادوي، خو وایي چې هیڅ هیواد باید افغانستان ته د حقارت په سترګه ونه ګوري. خلیلی وایي هر هغه څوک چې افغانستان ته د حقارت په سترګه ګوري، سترګې به یې وکل شي. من یقین دارم که ملت افغانستان به دنیا هم ثابت کرده، به منطقه هم ثابت کرده، هیچ کشوری نمیتواند که چشم
حقارت را به افغانستان داشته باشد و با چشم حقارت به افغانستان بینیگرند. افغانستان مردمش، مجاهدینش، علمایش، روشنفکرانش هر چشمی که با حقارت به این ملت ببیند او چشم را کور خواهند کرد. ده غونډه په پای کې د نبوي سیرت یو شمېر حقوق خزینه او نارینه ممتاز او ګډونوالو ته چلوړې نمرې ترلاسه کړې وې. د فرضي او عمره حج ډالۍ هم ورکړل شوې. د لسګونه مدني بنسټونو فعالینو په یو غږ په افغانستان کې د پاکستان مداخله وغندلې. په کابل کې سلګونه تنه چې په یوه لویه اعتراضیه غونډه کې راټول شوي وه، پاکستان یې له ترهګرۍ په ملاتړ او د افغانستان په خاوره په ښکاره تېري تورن کړی او له افغان ځواکونو یې خپل ملاتړ اعلان کړی. معترضینو دارنګه په نړیوالې ټولنې امریکا او افغان حکومت نیوکه وکړه چې د پاکستان د تېریو د مخنیوي په برخه کې چپه خوله دي. د افغانستان په خاوره د پاکستان لخوا د راکټي بریدونو دوام او له ترهګرو ډلو د پاکستان د ملاتړ پر وړاندې په ټول هیواد کې د پاکستان پر ضد پراخ غبرګونونه دوام لري. د پنجشنبې په ورځ د لسګونه مدني بنسټونو استازو او عامه خلکو په کابل کې د یوې لویې اعتراضیه غونډې پر مهال د پاکستان تېری وغندل او له افغان ځواکونو ملاتړ اعلان کړ. اعتراض کوونکو د پاکستان په ضد او د افغان ځواکونو په ملاتړ شعارونه ورکول. زنده باد افغانستان، مرده باد پاکستان. اعتراض کوونکو پاکستان له ترهګرو ډلو په ملاتړ تورن کړ او خبرداری ورکړ که پاکستان د افغانستان په خاوره خپلو بریدونو ته دوام ورکړي د افغانانو له ملي پاڅون سره به مخ شي. ټولې نړۍ سیمې او په تېره بیا افغانستان ته تروریزم تمویلی، تجهیزیه او صادریه. اصلا پاکستان د تروریزم د تمویل، تجهیز او صادرول لپاره جوړ شوی ده. پراگانیای پاکستان به افغانستان بیش از حد شده و این خودش یک تهدید بزرگ به افغانستان است و در حالی است که یکی از مسئولین دولت حتی نخواستن صداشون رو بلند نکردن و سکوت اختیار کردن. پاکستان یو اراضی دی تروریسم ګرځیدلې ده، په دې باندې ټول نړیوال خبره ده. یو اجماع نړیوال او داخلي افغانی و اجماع او سیمیز اجماع ده د پاکستان ختمی دودی معنا لري. دوی همدارس په ټول هیوادوالو وکړ چې د پاکستان په وړاندې سره یو شي او په هیواد کې د پاکستاني تولیداتو او کلدارو له کارولو ډډه وکړي. نو معترضینو په نړیواله ټولنې غږ وکړ چې پاکستان د ښکارا تېریو او ترهګرۍ د ملاتړ له امله په تور لیست کې شامل کړي. خو امریکا یې تورنه کړه چې له افغانستان سره په امنیتي تړون کې کړې ژمنې نه دي عملي کړې. و یک صدای دیگر هم سر امریکا داریم که باید امو پیمان امنیتی را که با دولت افغانستان امضا کردن با مفادات آن عمل بکنند. افغان حکومت ده په کار ده چې دلته د امریکای سره هغه تعداد چې کړي و یو کال مخکې په هغه باندې باید امریکای ته امریکای سره کینی د امریکای ته متنات ورکړي چې موږ تاسو ته چې کوم تعداد کړي وو هغه په دې معنا وو چې موږ ته ترضي و په دې کې سرحدات نه دفاع و په دې کې. نو نن سبا امریکای ته څوک څه نه وایي، فقط د موږ تاسو اصلي مشکل د امریکای سره دی. اعتراض کوونکي د پاکستان پر وړاندې د افغان حکومت سیاست او بهرنۍ پالیسي هم ناکامه وبلله او له ملي یووالي حکومت یې وغوښتل چې په دې برخه کې جدي اقدامات وکړي. حکومت افغانستان باید در از نظر دیپلماتیک بتواند حداقل راههایی را جستجو بکنه تا با بحرانی که امروز از نظر مهاجرت با بحرانی که از آن سوی مرزها از سوی پاکستان توسط راکت‌هایش به سوی افغانستان میآید از این بحران‌ها ما عبور بکنیم و خاتمه پیدا بکنه. چې حکومت پاکستان بر ضد خپل دریز ډیر قوی کړي، حکومت پاکستان بر ضد خپل دریز هغه سی کړي چې پاکستانیان زوړ افغانان په پرتله کوي. بکنیم دولت که دیگر بر علیه پاکستان که راکتی که در افغانستان نشانزنی میکنه از این حملات به خاک افغانستان جلوگیری بکنه. مدنی بنسټونو د وپریکړه لیک په صادرولو سره خبرداری ورکړ چې که افغان حکومت او نړیواله ټولنه د پاکستان پر وړاندې جدي لاره غوره نه کړي خلک به خپله لاس په کار شي. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان لخوا په افغان خاوره لا هم راکټي بریدونه دوام لري او د هیواد د افغانانو پر وړاندې تورخم او سپین بولدک لارې لا هم بندې ساتلې دي.
په کندهار ولایت کې یو شمېر کسانو د پاکستان قونسلګرۍ پر وړاندې احتجاج وکړ. دوی وایي سره له دې چې ویزې او قانوني پاسپورتونه یې لرل، د پاکستان پوځ او ملکي حکومت څلور شپې زندانی کړي او تر هغه وروسته یې په دښتو کې خوشي کړي چې تر څلور ورځني پلي مزل وروسته رارسېدلی دي. دوی وایي چې دا مهال د پاکستان حکومت د اوه سوه په شاوخوا کې افغانان چې قانوني اسناد هم لري نیولي او په دښتو کې خوشي کړي چې ژوند یې له خطر سره مخ دی. دا کسان په کندهار ولایت کې د پاکستان قونسلګرۍ مخې ته د احتجاج په توګه راغونډ شوي او د پاکستان حکومت او پوځ له ناسم چلند څخه شکایت کوي. دوی چې له پاکستانه تر څلور ورځني پلي مزل وروسته هیواد ته راغلي وایي سره له دې چې ویزې او قانوني پاسپورتونه یې درلودل، د پاکستان حکومت له لورې څلور شپې زندانی شوي او تر هغې وروسته په دښتو کې خوشې شوي دي. دوی وایي چې شاوخوا اوه سوه نور کسان هلته د پاکستاني حکومت ظلمونه ګالي او په دې اوه سوه کسانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. وایاسو جلو ته واچو سلور ورځې د دې سره په جلو کې تیر کړل. یزه د سلور ورځې یې بیا په شپې د پرو بجې شو کړی. دغه ټول ځوانان شهیدان دي. سپې ږغ لا موږ نه اورېدل چې موږ د سپې په ږغ پسې دغه څه وایي. د سپې په ږغ پسې به موږ کړو. داسې درک نه راکړي چې موږ دورې روان یو که دورې روان یو. موږ درې شپې منزل کړی دی تر هغو چې موږ ځان یو خیل ته ورسوو، یو کلي ته مو ورسول. هغوی ډوډۍ اوبه یې راکړي. بعد له هغه بیا مو ځان ورسوي د شوراوک ته. شوراوک ته چې مو ورسوي ځان دلته بیا د طالبان او د حکومت جنګ دی. دلته د دوی په مابینځ کې ګرده خلک تقریبا درې زره درې نیم زره نفران ورې بې اوبه او بې ډوډۍ ورې پراته دي. دغه خلک وایي چې په پاکستان کې اوس مهال ټول افغانان ترهګر بلل کېږي، په داسې حال کې چې پاکستان د ترهګرو اصلي مرکزونه لري او له دې هېواده افغانستان ګواښي. بل پلو په کندهار کې د پاکستان کنسول احتجاج کوونکي تر ډېرو هڅو وروسته خپل دفتر ته وبلل چې هلته د دواړو خواوو ترمنځ لفظي شخړې هم رامنځته شوې. د پاکستان کنسول ژمنه کوي چې د خپل هېواد له حکومت او اړوندو ادارو څخه د هغو افغانانو پوښتنه کوي چې ورسره بد چلند کېږي او که دغه سی خامخا دو سره زیاتای سوی نو ایغه به موږ پورا تحقیق کوو. ورنمیر چې څومره ادارې دي چې دو ولې نیولې سوی دي او ولې دو ته تکلیف رسېلی ده او چې دا کوم رسېدلی ده. که خامخا رسېدلی نو موږ به ایغه بیا ازاله کوو او که هغه وسی بولي څه جرم هغه به موږ تاسو ته وښوو چې یاره تر دې مخکې په تورخم بندر کې هم لسګونه تنو شکایت کړی و چې د پاکستان پوځي او ملکي حکومت په دغه هیواد کې هغه افغانان هم ځوروي او پرې محدودیتونه وضع کوي چې قانوني پاسپورتونه او ویزې لري. د ملي یووالي حکومت مسؤلان د ټاکنو په نه ترسره کولو سره د ناقانونه نظام د تحمیلولو هڅه کوي. د حزب اسلامي افغانستان ګوند غړي وایي چې حکومت د ولسي جرګې او ولسوالۍ شوراګانو د ټاکنو په ځنډولو هڅه کوي چې په ناقانونه توګه د معمول په څیر خپلو چارو ته د تداوم لار پرانیزي او له دې چارې د مخنیوي په هدف د ټاکنو پر ژر ترسره کېدو ټینګار کوي. په ورته مهال د دې ګوند غړي دا هم وایي چې د ملي یووالي حکومت د سیاسي سلام مشورو په هدف د مجاهدینو شورا جوړه کړې تر څو په سیاسي تصامیمو کې د دوی ونډه ډېره شي. په داسې حال کې چې حکومت تر ټاکلې نیټې یو کال وروسته هم د ټاکنو په تړاو کومې غوڅې پریکړې ته نه دی رسېدلی، خو اوس اندونه داسې دي چې ښایي حکومت د قانون پر ځای د خپل سیاسي توافق په اساس د چارو تداوم په هدف د ټاکنو په برخه کې سستي کوي. دلته د کب دریمې نیټې له قیام په لمانځ غونډه کې د حزب اسلامي افغانستان ګوند غړي وایي چې حکومت د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو د ټاکنو په نه ترسره کولو سره پر خلکو د ناقانونه نظام د تحمیلولو په هڅه کې دي. د دوی په وینا که حکومت ژر تر ژره ټاکنې ونه کړي، ښایي راتلونکي ولسمشریزي ټاکنې هم په تاخیر ترسره شي. دغه نه خواهیم کې شوراهای ولسی جرګې ما و شوراهای ولایتی ولسوالی های ما به تاخیر بیفته و نباید که اینا یک نظام غیر قانونی را در تداوم و تمدید وقت وکلای ما در افغانستان بر مردم افغانستان تحمیل بکنن. بل پلو د دې ګوند نور غړي بیا په سیاسي تصامیمو کې د مجاهدینو ونډه کمرنګي بولي. دوی د خپل سیاسي ونډې ډیروالي په هدف پر حکومت غږ کوي چې د مجاهدینو لمنځ د یو شورا د سیاسي سلام مشورو په هدف جوړ کړي تر څو د سیاسي پریکړو تر څنګ د سولې په برخه کې هم حکومت ته سلام مشورې ورکړي. خو یو شمېر نور بیا په داوطلبانه توګه پر وسلوالو د سولې غږ کوي. هر هغه څوک چې په دې خاوره کې نن د پردیو لپاره جنګیږي بعد کمونیزم د فلسفې څخه الهام اخیستی وي، هغه فلسفه چې دوی راوړي
هغه څوک چې دوی تمویلوي هغه کارتوس چې موږ په خلاف استعمالوي د هغه نتیجه به داسې وي لکه د کمونستانو د کودتا نتیجه د حکومت نه غواړو چې د احزابو حیثیت د مجاهدینو حیثیت او د ټولو مشرانو رهبرانو حیثیت ته دې وګوري دېنه د یو شورای قیادي دولتي جوړه کړي د هغوی صلاحیت دې مشخص کړي او د هغو په مشورو دې کار وشي چا سره جنګ وشي او چا سره صلح وشي په سیاسي پریکړو او د سولې په برخه کې د مجاهدینو د ونډې پر ډېرېدو د غټینګار داسې مهال دی چې د مونشن په کانفرانس کې له قطري چارواکو سره ولسمشر اشرف غني سولې ته د وسلوالو طالبانو پر هڅولو ټینګار کړی. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي، له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست. د پاکستان د پنجاب ایالت په مرکز لاهور کې نن بیا چاودنه شوې چې لسګونو کسانو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. د لاهور چارواکو ویلي چې د چاودنه کې اته کسان وژل شوي او تر شلو ډېر نور ټپیان دي. چارواکي وایي چاودنه د لاهور ښار ډیفنس کالونۍ کې یو مارکیټ ته څیرمه شوې ده. په تېرو دوه اونۍ کې پاکستان کې چاودنو تر یو سلو دېرشو ډېر کسان وژلي دي. له دې سره د پاکستان پوځ اعلان کړی چې له تېرې ورځې د هیواد په بېلابېلو سیمو کې د ترهګرو پر ضد چاڼیز عملیات پیل کړي دي. د سوریې د حکومت او مخالفینو مرکچیان د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب د سولې د خبرو لپاره جنوا ته رسېدلي دي. د دواړو خواو استازو د رسمي خبرو اترو له پیل وړاندې نن په جلا جلا توګه سوریې لپاره د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي سره لیدلي دي. له دې سره د سوریې د حکومت د مخالفو ډلو استازو وړاندیز کړی چې له حکومتي مرکچیانو سره د مخامخ خبرو زمینه برابره شي. د سوریې د حکومت او مخالفو ډلو مرکچیان له نږدې یو کلن ځنډ وروسته د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب د سوریې د سولې د خبرو لپاره د نواکې د ملګرو ملتونو دفتر ته رسېدلي دي. دغو خبرو کې چې نن ناوخته پیلېږي د دولتي پلاوي مشري ملګرو ملتونو کې د سوریې سفیر بشار الجعفري او د مخالفو ډلو استازیتوب ناصر الحریري او یحیی کوتمنی کوي. د دواړو خواو استازو د رسمي خبرو اترو له پیل وړاندې نن په جلا جلا توګه سوریې لپاره د ملګرو ملتونو له استازي سټیفن د مستوره سره لیدلی دي. ویل کېږي د مستوره له دواړو خواو سره د سوریې د نوي اساسي قانون په تدوین د ملګرو ملتونو تر سر لاندې د ټاکنو ترسره کېدو لپاره پر مهال ویش او راتلونکي کې د حکومتوالۍ پر څرنګوالي غږېدلی دی. هغه وړاندې ویلي و چې له دغو خبرو د سملاسي پرمختګونو هیله نشي کېدی، خو له سیاسي لارو د ستونزو د حل لپاره ښه ګام ګڼل کېدای شي. له دې سره د مخالفینو ځینو استازو وړاندیز کړی چې له حکومتي پلاوي سره دې د مخامخ خبرو زمینه برابره شي. نطالب بمفاوضات مباشره. موږ د مستقیمو خبرو اترو غوښتونکي یو، غواړو مخامخ خبرې وکړو. نه غواړو د تیر په څیر یوازې خونه کې کینو او پر دې هم پوه نه شو چې له چا سره خبرې کوو. غواړو په خپله د مذاکراتو جدیت وګورو. دا په داسې حال کې ده چې د سوریې د حکومت مخالفینو استانه کې د روسیې او ترکیې په منځګړیتوب په ترسره کېدونکو خبرو اترو کې له دولتي استازو سره له مخامخ لیدو انکار کړی و. په ورته وخت کې د روسیې او ترکیې په ګډون ګڼو هیوادونو د جنیوا له خبرو سره ملاتړ اعلان کړی. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر آن ویلي چې د سوریې د کړکېچ په تړاو له متحدو ایالتونو سره هم خبرو ته چمتو دي. وسلوالو د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې د پوځیانو پر ګزمې برید کړی، درې سرتیري وژلي او څلور نورې ټپیان کړي دي. چارواکي وایي دا برید نن سهار وختي د کشمیر په شوپیان سیمه کې شوی او د سیمې یو اوسیدونکی هم پکې وژل شوی ده. بریدګر د پیښې له ځایه په تښتېدلو بریالی شوی، خو هندي پولیسو یې د موندلو لپاره سیمه کې عملیات پیل کړي دي. د هند تر کنټرول لاندې کشمیر کې له تېر سپتمبر راهیسې تر هغې وروسته بریدونه ډېر شوي چې د هند ځانګړو ځواکونو د پاکستان تر ولکې لاندې کشمیر کې د اروپاکو پر خلاف عملیات ترسره کړل. نوی ډیلي وایي کشمیر کې بریدونه هغه وسلوال ترسره کوي چې پاکستان کې د آی اس آی لخوا روزل کېږي او وسلې ورکول کېږي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. مننه تاسو ته خواهم.